بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران لیدونکو د خیبر خپل سحر کې زمينه شمس د خیبر ټول لیدونکو ته ستړي مشي خیر اغلاس پدې تم پدې یقین چې ټول بروغ جوړیا خوشاله به نن یو بل خستر وز یو بل خست خپل سحر د ستاسو د پاره مراوړې دي پدې تم پدې یقین چې ان شاء الله د زمونږ د یو نیم غنټه چې دا بډې رخ خسته خپل تیری کی تاسو سره ولې چې پدې کې هم ډېر صدا سي دي چې هغه د ستاسو د پاره قتل لازمی دي ولې چې خوان به نه هم اخلي انفورمیشن د هم اخلی او ټوکې تکالی به پکې هم کېږي او اخلی پخلی به هم کېږي ځکه چې کله مونږ د خیبر دار وز د نن ورځ چې د نهې دار وز چې په دې کې مونږ تاسو له د اخلی پخلی بندوبست هم کړی یعنی تاسو له میز چې تاسو یې ګوره او مونږ هغه اخلی پخلی وکړو بیا وخورو وسکو تاسو صرف د کیمرې په سترګه باندې د هغې انګریډینټس کتی شئ او تاسو بیا هغه په خپل کور کې تیارولی شئ ولې چې ای وی ټي خیبر همیشه داسې پروګرامونه وړاندې کوي چې هغې کې څه نا څه پوهه وي څه نا څه انفورمیشن وي څه نا څه ښایسته زده کړه ترینه وي مونږ یو پروګرام داسې نه دی چې هغه د څه انفورمیشن نه بغیر وي که په ټوکو ټوکو کې وي که په نصیحت کې وي خو یو میسج یو ښه خبره چې دی ستاسو پورې مونږ وړاندې راوړو نن مونږ سره یو زبردست غونډه کې سکواش پلیئر دی جی او هغه هم یو سرپرایز انټری به داسې چې لکه د هغې دپاره زه د وایم چې هغه الله تعالی هغې له دا کوالټي ورکړې ده ګاډ ګفټډ ده چې هغه نه اورېدی شي او نه نه څه ویلی شي خو بیا هم هغه چمپیئن ده نو هغه به هم راځي ورسره به زمونږ یو ډېر خوږ اکټر دی چې په مختلف پروګرامونو کې مختلف ګیټ اپس کې تاسو کتلی دی لیدلی دی هغه به هم راځي هغه سره به ګپ شپ هم لګي خو کچن ته به هم ورځولې چې عمران بهی ښایسته غونده کې نن پخلی راوړی دی ګورو چې یا نن ریسپی څه ده نن به څه پخېږي نو راځئ عمران بھائی تبر شو جی عمران بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام جی میڈم رحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ کیا پنیر ہے جی پالک پنیر دے مگ سرانن اور ورسرا شیر خورمہ دے جی مطلب روزانہ مگ داسی پخلے کو چا کور کے مطلب ہم پکے گی مگر دا داسی پخلے دے چے انسان کلا کلا خوری شیر خورمہ سے تو آپ نے میری ماں کی مجھے یاد دلا دی میری امی کو شیر خورمہ بہت پسند تھی ہاں جی صحیح نہ تے دا کمبینیشن دس عجیب نہ نہ اختر دے نہ شوقدر دے دا نو سفر میاش دا دا اختر اور خوراک ہر ٹائم کی کنا دا ضروری نہ ہے مطلب اختر کی خوراک کی گی خشتا نو شیر خورما خلق اختر کی دا سم پڑے شی کنا جی دا سم پڑے دا سم مڑے کی نو خلق کوئی اڑو خو ڈیڑھ ڈیڑھ سے تک کی وہی رڑو باندے بس سے کہتا ہاں اول من شیر خورما پخو جگہ چے دا لگا من اول شیر خورما پخو من مکھے نہ مطلب پلان ان کرے تھے اور او یہ شے دو کنا پائی او یہ شے نو دا دا شیر خورما مطلب چینی دی وقت پکې خشک میوه دا مطلب بادام دی خشکا هغه دی مکس کړی دی مکس کړی دی او جیر سر دا بټول نمک کې بده کې واچو چې دا ورسره ورسره دا پخې کې او بیا دا پالک پنیر ته برازو بیا چې رور پالک پنیر په پخو چې دا خلک هم ګوري چې دا مطلب څنګه پخې کې مطلب چیز دکی کنا پروپر چیز دکی او جی خلق مطلب دا دیگیان پخی کنا کور کے نہ پخی کی دا جی پالک میں بناتی ہوں عمران بھائی میں پالک پنیر بناتی ہوں یورز بس تا سلا جوڑو مگر آپ ایسا نہیں بناتی ہیں میں جس طرح کوئی چیلنج چیلنج یہ ہے نا کہ میں تو مطلب دیگی ہوں شیف ہوں آپ گھر کے لیے بناتی ہے میں عوام کے لیے بناتا ہوں اچھا آپ عوام کے لیے میں ایک دن بنا کے آپ کو کھلاؤں گی اور ایز اے شیف آپ نے پھر مجھے کمنٹس کرنا ہے وے برات اچھی سنگھ میں پخ کڑی ان شاء اللہ جی خود شیر خورمے ساس ریسیپی سے ساس طریقہ سے درج ہے مجھے دکتون کو تو ہے جی شیر خورمے دا پارا مو مکے یو کلو پائے واکھ چل ہاں یو کلو پائے کے تقریبا نیم پاؤ چینی نیم پاؤ نیم پاؤ چینی تقریبا یو پنج دانے بادام پنج پستا پنج دانے دا سے مطلب دا کوپرے پیسو نہ شو دا بواچو دا بور سرا واچو بھائی چدا دے کے پوک شی دا سنگ پوک شی اور ٹنگ شی نو اگے نہ پستا صبح دا دے کے میوام دا بادام ام دی ہر سے کٹ کڑی دی نرین دی بر بڑا ڈیکوریشن دا بر بڑا واچو بھائی ٹھیک شو او بیا فریج کے بکے چ یک شی نو اگے نہ مطلب زبردست خوان را کی کنا گرم گرم خوان نہ کی دا اوکے گرم گرم نہ کی خوان واچو او بیا اگے نہ پس پونگ بتایارو دا پالک پنیر پالک پنیر دا پارا مو مکھ کے پنیر خو بدن زبردست داس اوس نو خو خو جی او تو سر بیا رست گور چ سکے پنیر دا پارا ټول نو مکھ کے تاسو دیکھی بو آئل واچ ہوئی تقریبا نیم پاو آئل بو واچ ہوئی ټول نو مکھ کے دا پنیر دا سر کی تاسو چ پنیر سر شي پنیر سر کے اغل خوان کی بس براونش براونش او جی ډیر خوان کی اگے سر او پالک مون کم پخاو گنا مکھ کے او یشو اگے نہ پس مون سر کو ہاں مکھ کے بس سر کو دا چ سر شي نو اگے نہ پس بیا مون دا ٹماٹر پیاز کے مون غریبی تیار کڑی تو اگے کی بیدا مکس کرو را مکس کرو تیار کورنو کے کم تیاری کی اخو تبخی باندے اور دا سے تیاری کی کنا مگر دا دیگی
دګي هغه دګا نه دګي هغه وینم یشو مخکي هغه نه پس مونږ دا پخو سیدا او سوي وتا نن خسته پخلی دا د سر جدين روغ نی نان چراغ واړې کنه جی آها ها ها تلو والی روغ نی نان جی جی هغه سره پن کوي ذات چپاتی وینو هغه سره پن کوي مجھے روغ نی نان پسند ده ته نشه زما ناشته کې مغه روغ نی تلو والی نان خوخي او داسې هم سیدا جی دا بوره خو چې درغشته وا ها دا بوره خو مدام نن تاسو جینې جینې ښکارې What do you mean جینې جینې ښکارې مخکې زه سړې وم نه مطلب موچې مېرې کته ګین کاټ دی نه اپنه ها مېرې موچې وو هغه وای څنګه وای موچې هو ته نه تلال جیسے ورنا نه و نه نو دوی نن جینې جینې ښکارې یا الله زما پزان شک شو زما دا رغا دا الله دې خیر وکړي خانیا بعد چیک کرایې اچھا ها نه الا نه الا نه اچھا جی کال تاسو کا ویش ہے تاسو دمران میں تاسو پوس کا ویش بلکہ کال راغل ہے ہیلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم مینا سم وعلیکم السلام سو کے چرتے نے زینہ خبر کم دیر اسماعیل خان نا سٹڑے مشے پ خیر اگلے سنگے جی ٹک ٹاک کا سے ہو ٹک ٹاک یما شکر دے تو آیا شو گورے سنگے دتا لگی جی اچھا کہ مام نا شو مت دے خون دا کئی دا کوکنگ سرا میں دیر لگاؤ دے دغد پر دیر شوق نا سرا گورا مدو سشی کوکنگ جی جی کوکنگ اچھا کوکنگ تس پخپل تس خپخ ہے جی پلاو سالن کڑی اور کی بیکنگ ڈش کو ول اسم اور فرائی ائٹمز کو ڈش چلا جی خلاص دپارہ ڈش لگی جی ماتا اچھا ڈیر خ مطلب دا چھ تے یو ڈیر خ کوکی ہاں جی کم شاید زکبل سم غٹی جے کو دے مفت زکوما خخخ نو بس نن موږ را ایم شور چې طالب دې پخلی چل درځي خو بیا هم د شیف طریقه لګه ډیفرنٹ وی ها جی بالکل دغه څه دا یو پښتنه مې کولا شیف چې دا سالن مثال ای بیسیک اگر تاسو مشتر روشي چې موږ کو څه جوړ کو چې شای یو دی سالن چې مثال ته وی نا اگر روشي اچھا خالی سالن یو دی جی سالن جیسے بیسک سالن بل مسالا اچھا شوربے والا نا جڑا والا ہے تو اگر وہ شے شوربے والا گریوی والا بالکل شوربے والا شا شا ٹھیک شولا تے کم زے اے زو تے وزیرستان یم اچھا وزیر ہے یہ وزیرستان یم اچھا وزیرستان اچھا شوربے والا تلکاری ا دی چے ما تے نیکسٹ ٹائم چے دینو خوروا والا تلکاری چی وی اغا برات پ خیر جی اغا مل مسالا خام خا اوس وچے کور کی جوڑولو والا لکه لوغان او غوخه او داسې قسم چې کوم دا خوروا والے بالکل صحیح اگر بیسک مثال نه یی چې څنګه مرچ واده وی کوریندر ال زیرا دھنیا اگر چې دبی چې سٹیج نه مګیا سالن کې برباتو اچھا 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 سالن مسالا وی چې ما ته وخایې چې جوړ کما اسه خو سالن مسالا وی چې بنو والا ډیره مزدار وی نه ما خوراله دا ما ته خو خوند نه راکړه نه دې خوخه نه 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 یو ټایم ما به د بنو نه راغوښتله ما د بنو مصالې مزداري وي موته چا راوړلې ما ته خو خوند نه کولې بالکل وای بس دا وای ګر کی مرغی دال برابر کنه نور سرنګي خې جوړې دي شکر ده شکر ثانک یو سو مچ ډیر زیات مننه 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 اچھا جی دا به فرای کو اجي دا فرای کو دا مې اوس غوړي ال ګرم کنجو سمات یو دا نن پکې پرې نه خور نو سره شي بیا خوري کنه سره شي بیا پس بیا خو نورم ډبل ټریپل شي نه جی ها زبردست شي نورم شیر خورما کې به تقریبا یو 5 منټ دی پکې ها دیکھ بس نور سے نشی نہ اسم نہ چوی بس دا چیٹنگ شی نو بس یہ باول کے پورو باسو ہاں بیا بڑا ڈیکوریشن بو کو بس کی دا تیار تے بس اچھا دا بیا تیار دا زر تیاری کی شیر خورما اوکے او کرم زر تیاری کی اے نہ مرازا سکے نالو نہ دندا سمن نہ سمن خاما چولا دا سجی تو خاما کڑا نو تو خنا مخ کا تو خ ناراض نہ نہ تو خ مخ من سن نہیں پکار زل ہر شاہ و خو ست تر مات د چا ست تر مات د تو گورا اے اللہ توبہ یا اللہ زلانہ دی دن زلانہ مر ازا دندا سخر تو کن اس نہ لو مونگا دندا س زل ہر شاہ د سپو کو تا روم ستا ول ما کی سپو کی دیس اوزا نو خاون کی خو بد سپو کی خاون می چرتا دی وے د کم زنا راغی لری ز رانشی خیر دا اوس خورا خلا ملک مزدوری به می وشی کنا نو دل ته سوق ته پچا دندا سی خرسه ما باندې په دې کچن کې د چکن بوی و لگے دو په چکن کې د باندې د کچن بوی و لگے دو دا دومره د پند چرته نه را په مخه کړی دومره تنگ کور مو دا شت دا کورم تنگ نه دروازه د
Ia, lasă și de. Musibat se. O să bani dacă prădiți o hrană și. Nu, te-mi da să hpălegi mi prădiți o hrană, ce mă așa? Ha? Te-mi da să hpălegi de prădu de sără gândi. Da, să de, de-i să de. Ia, la heru, spăde, zău, de-i să de. Șarmege, na? Ce-a te-a? Da, te-a. Vole, să ce le-o cu? Nu zmâng pe căcian, că zmâng ta hâzi hpălă ca arună, că eu tot ce cam de-a nu haun de-o hâzi ta ca arună. Da, nu zmâng haun de-a miror de. Au de-a căcian stane de. De pan că de sără vrii. Hala că ce vaja și zan sără de rorăm rauă, să căcian de pară. Ia la da zmâng cur de dame de muro de plar cur de, de că eu adăm adă nemăză. Hată ce să. Banda să ale spină pe ta să ale de spăgudaru ale de măgu de spăgudaru. Te lăg să vă rog că stați răgăcum. Imran băi, lăg zâr zâr mungă brecă lu, poate nici... Danda... Sawal. Să danda să mă har să mă prege să halcu te strâri. Mă șoacă mungă pe brec te liu. Aici singa ta vei tector de cusă șede. Da, hand brec o să hata ca. Imran băi, așa, băs e tu ho gaya na? Ji. Fry. Hala? Da, ce? Nu, da, ce încă ror de, ole, de pe Punjab, că cât și vede. De a chiar ni piti ui o tăpuhtovă, da, de când te răpărești ta. Ia, la, de ta ma ror vili di. Ha, ha, ma te ui nevă. Să și. Da, ce tăta, da, ta de când vii. Da, ta mi ror vili di, ca na? Ha, ma, tu aia, va, de am de ror pe așa, culări în pasar, de. Culări, nu-i la de tupela. Au, de culări, tu tăi niște o culări, de. Tupe ești ca na, rup. Ha, ha. Da, cu cam soi, da, da. Vale, danda asta o ala am răscut, da ca? Am răscut pe ce ceată nu? Am răscut, da, și da, pani, da, ce tu mă ghi, că nu, șundu ne văd, am răscut, jure și dâse. Ama, era da, că pute. Dar părde ne mă șată, li dă-le, mă hamăc, mă ne vire, mă, așa, la, la, cam hai, dar că cu tida, danda asta o hure. Tu mă te dău aia, că n-a și da, de năzăr de pară, halec, da, pani, mani, gărzii, zan sări. Na, na, da, ce e lama, că te prădi cu orta la ala, ce, da, de ce e mă racă, va, că nu, ce ce de da pants lea khwaka le kege da sugura urina ora khapa kege bana gore khazo kam dere glesh ta bol aur azam rana chap e zata takhla kharama kare na khoki de shu pa mazgho ke de takhla niyati agal ta laga khwasai ta da pants de shara de tangul ke za khwasai ora ka dala be podi bol zobar ke danda salalo kular sab la Cooler nu de de Imran nu de Imran Khan nu de Imran Khan. Ma de botal ta ta zaura ce ce pasă. Cum de? Tu pe adi da da خلق de ki vixtă mi xtă pati. Da alta lexai ta sha. Oi eu da zera să. Dum la vixtă de Taj Mahal. Pura sar nu de ta. Pura sar. Ia la sike. Ha. Oi da da cum. E table table. Și zuna rata cu خراب e pe table vande. Cert eu good kel ta kena. Oi. Cert na ragle sta danda se manda se vosu guru moga. Hai mai. Aghe ta para da palak ta para mama ke. Yo chamach kurkamana gaste de ji yo chamach perke yo chamach yo minute imran bhai das ke ra kushala de sufira la na khabar ora das jis kar da bala ora jis bank ma khatnas tum kana is tarah na chapat kurda se she da pat da pand na na dil ta ta su ghlag kari tol khalak chide ma sha allah kh tik tak ta na pa samana ne wale patai yara da padish no banglo wa da dan na ter wazam اصلی غلخو بس پریده غلی شاده سارو با غرزه گیتی نا منیاری منیاری جی جی یو چمچ زیرا میں آگشت دا یو چمچ تکدلی مرچکی یو چمچ میدہ مرچکی و یو چمچ مالگا میں آگشت دا جی عمران بھائی دانی یو چمچ مالگا بنا لی گرانی دا وقت آئے پاکا خواه بیا دیکھ میں اوگا واچولا اوگا سرشوا اوگا سرشوا دا میں مسالہ واچولا خدا آگا تا سو دیکھ مسالہ واچولا اللہ کے کم کم چاو گرانی دا بوتل سر یا خواه خواه پاکی سو غلی کے نا وہی غسرہ اللہ سے بیسرہ والی سر وقت دوا پیاز دی پاکی اور یو پاو ٹیماتر دی دا دوارا میں بوائل میں کل بیا گرنڈر میں کل بیا دا اس دیکھ میں واچولا اوکی صحیح شو صحیح شو ته دا شنډې پانی د خدای خبر چرته دا د شنډې نه دي ځان دا غوز نه تازه را وچو کوله په څه ځنګل ته تلی هوا غوز په څه ها غوز په ځنګل کې کیږي او کنه نو اوس دا په ځنګل کې کیږي کنه دا بریتونه دي ولې داسې د وزرو په شانتي دي اصل کې موږ سره ټایم نه کنه زه اکثر جامت پر روانه کې دا غدو سم روانه یا الله نن به د سیټ ماتیږي خزا لگی دی خواکا بیا توی نشی لا خدا درست سرو بمیلاو شو چا
خا چې پیسې ملاونه شو ها ها عمران بیا خو دې خسته ګریوی تیار شو ماشاالله بس دا څنګه ګریوی سره شي چې دا ګریوی وې شوې کنه او بیا ګرندر کې دا نه غریبان سوځه نیم پوخ شي دا چې هغه نه پس دا بیا زر تیاری کی بس دا څنګه لکس مطلب لکه دې سره شي 5 منټ د پاره بیا به کې پالک بمیکس کو پالک بمیکس کو بیا 5 منټ د پاره په پریدو یا غنډه پس دا پنیر پته کې واچو اوکي بس بیا تیار او دا بادرنګ دې خسته په مینس کې دی ولې ډیزاین ور کړی نه او جی دا سلاد د پاره بتا سلاد هم تیارو سلاد تیار شي یا نه کومړ په یوزې کې نه ستا سنم دې ګلبدین مامدین څه شي دې نوم ها جی سنم دې ستا شرق خان شرق خان انډیا نه راغله شک خو دې دې انډیا شک دې دې کې پته دې لګي دا پته نشه دا سه خلکو ته خاول دا دا سوالې د سپکو دارو والی د خپل سرونو د سپکو دارو والی دارو به تاسو واچو سپکه به گاونډیانو کړه لاړی ما نه خو غلطی شو ورمه ته کوله خو تاسو په داسې کسانو ته ورمه کوله وې دي چې اکثر چې دینو داسې غلم لم راشي د کور جایزه واخلي او سامان ماما تاسو له نشه مشه درکې او سامانونه د نو تختی په تاسو کې داسې راشه ما تعالی شي نه زه دی ولی تعالی شي ولا بلا کسړی په کار کې شو کو نه کوي ولی زه تا غل خارم اکثر داسې کیږي کنه نو زه که زه احتیاطن خلکو ته وایم کنه هغه چې زنا نه کورونو ترازی غلی د سړو پته نه لګي ها جی بدا سلاد تیاریږي جی شي زما خو ډیره مزدار سره جوش ودا او جی یو سم په ټیبل کې جی یو سي جی رتم د مخ کې نه تیار شي جی تیار کړی د پودینه چټنی مې تیار کړی واو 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 الله دې صدرو کې د ملمنو د صدرو نه ته ما د کومړ خمل مې چې ما تعالی د خوراک تیار کړی وای ها چې وبو په باندې اوس کو بد خبره ده داسې چې سوق دې کور ته لاړ شي نو چې وبو پس کې مالدار خلک وګوره تا ناشته کړی ده ها چې دې سکلې دي راښکې راغله ما نه نه مې چې دې سکلې دي چې مې وسکلې کنه خا چې مې خالي وسکلې او ډوډۍ نه و نو ولې خو زما زه دې نشته خو زما مشته سلور نیم منه خو زما د تللې مې ده وای سلور نیم منه تللې ده څه مطلب نو دا تا د شوا نه نه ولې وې کنه بیا به تا نیم منه خو ته دې نه کی نه دا کیږي ولې کیږي زګه ته خور غریب خاوني ګټي او دای سټي سټي ہے نه خوري ہے او څه عجیب خبره دی راغشتې دی بال بچ دی خزه جدې نو زکه خو بیا سلونی مو پینې من شي چې ته یو زوی لور پته به تو لګي ها اچھا عمران بھائی ها جی دا سلاد پوره چو نه یو مټ یو دا سلاد دا کټ کو بادرنګ بیا پالګا چو دا سلاد وګوري دا طریقہ وګوري دا بادرنګ زکه دا سکړو چاغه کی ډیزاین ډیزاین راشي اوکے اصل کې دې کې دا خپل یغه راشي کنه ډیزاین کوم د خوځو کار نه کوي د دې پوره ټریننګ غشتي کیږي د دې ډیگری ور کړی کیږي الله خو دې دا ډیگری مونږ لا رانی او ته پخلی کې مزان مم مرکم ما خو دا څلور نیم منه به پخای کنا ای ای دا کی شو خو زمونږ د جاز را او جاز را غدا جوړ تا پس راغي بوزي دي ها عمران بھائی جی میرم دا بس پالک اچو دیکھیں یالله دا غریبی وګری اها مطلب تیار دی صحیح ده لیک دا پالک وواچ اوکی اوکی پالک کوم واچو پکې خدا غ چتا وی کنه چې مونږ غ دیګی سټایل په خو دیګی سټایل کې داسې لګ هاو جی اوکی ګران کار وی مګه دا چې مخکې نه پالک تاسو سره کړی او یا فریزر کړی کنه لګ لګ نو بتا سره باسي وګ اول په پالک سرکو بیا به چې مخکې به شو اچھا مخکې به شو هغه نه مخکې په صفا کو مطلب وو کې په پردو چې هغه اور مور دا ختم شي بیا هغه نو با سو بیا صفاو بو کې واچو بیا هغه نه پس دا وې شو دا وې شو بیا هغه نه پس دا موږ جوسر کې وو ها جوسر نه نو پیکو کې کولې شي صحیح ده جوسر کې زیات خوش او جی نو هغه نه پس بیا تاسو دا پس سرکې سرکوي به نو غوړو کې پس سرکوي آیل کې بنا سرکوي په خوي به آیل کې په خوي دا څه شي دا تور تور چې کې دي تور تور پکې کوال سور مرچ کې دي جی سور مرچ او جی دا مخ کې سرکې دي کې نو غوړی ګرم شي کنه بیا غنه په پالک واچو اوکي اوکي صحیح او رنگي مخ مزدار دي رنگ به مزدار راځي ذایقه به مزدار راځي جی انشاء الله انشاء الله انشاء الله دا وګي کلر یو شو ټول کلر مزدار شو کولی شو تیز هغه ګریوی پکې غایب شو غایب شو جی غایب شو اوکي ټول گرین گرین شو کنه مطلب فرش نه شو تاسو دلته والا بس پکو اجي تاسو نن دلته ټاون کې منیاري خرڅوي یا سږی راغلم گاخ نو نو تم په شیشه کې ولید ما لا دا خا مې نو دا ها تاسو کولی ټی وی شته نو ګرم مخ یو غلو یو ورو وسته کوم ده په ریډو کې ده ګورم
پر ریډیو کې خوزه ناراضم تا په شان ته کې بل ادا نه بس هغه مکیږي چې تا پر ریډیو کې شکل ناراضي ها هغه کې صرف आवाज راضي ما مخ کې په اجرا کې ډیر لیدلې سکه ټي وي کې اجراونه هغه کې نه کړو خو اجرا کې ټي وي پروت ما وی چې زما پوجرا کې څه کار دی لکه ناجه خبرې مو کار ټي وي کې کار یو څه کار ده ها ها شوګانی ګوري یاره ډیره ښه ساک زما د پلار ډیره ښه کوي الله دې مخ مړ دی یاره ګما ستا پلار د کومه زمانه وو یاره زما پلار مړ تقریبا دا سم پلار سره یو ځای مړ ګاډي کې ټوې اکسیډنټ خا نو الله دې پلار بابا وو خا سره زما د مور او پلار نو دا زماني خو نه یو کنه نه زما پلار لکه مطلب ته خو ډیر وخت نه کنه ته خو شلو کال راسي او دا خبره شي دا نو لس کال شل یو دې زیات کو خا بس خیر د انسان يم کنه غلطي خبره نه کیږي کنه وا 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 او کنه شرمېږم دلی شرمېږي نه دي بریتونه داسې عجیبه والی دي الله دې خیر وکړي عمران به چېرته ته غلطۍ کې داسې ځال بریتونه نه وي نه جی وګوره دغه سلات کټ کوه ځان نه بریت مریتونه نه نه بریت نه وي دغه ماشاءالله دومره ښایسته ویښته دي بریت نه ته نه امه ده عمران خان عمران خان بیا د اندازه واخله عمران خان ښه زما غاښونه صفا دي څه یې وي وایي زما غاښونه صفا دي اغه په خوانو خلکو دا دنده سیر سره لګولو سني خلک برش کوي نه مینا ګوره چې کله نو سوار واچا کنا ایست دومګا ته وګوره والله کده نو سوار وځای کده خلک نه نو سوار به زبلی اچو ما نو خیر دا شروع یې کا کنا ها ویری ګډ ویری ګډ زه اوس نو سوار شروع دما تلور نیم منه خدم اچي نو سوار خدا تا پیرانولې دا نه دا بس قدرتی ما با چولو نو پا غاخ در شو کنه نو بس وای چولو بس هم مختش شو ای تاسو چرت دا خبره اونو منه جی پس سرم پا غاخ مختی مکا در دیو نسوار واچه گره نشه هر یو حرام دا او گنا دا تم پا دی خزی دا نسوار مسوار بند که بد خبره دا خرید دا گره جی دا تیار شو خواه ساک تیار شو ساک تیار شو دیکی پا نیم پنیر بواچه نیم؟ او جی باقی دیکلشن دا پر بر بواچه کنه جی ما وی جو نیمه چاله پریزه دی نه مانه وادی نه ده کار یه وقت خوره ده ده چا؟ ده ده یه وقت تا سنگه دیده لیه نه خود تاو نوی چه ده همین ها سکر رو ده آه واو واو امران بای سه رونو خویندشتا؟ آو جی سمره دی؟ مونگ شپگ رونه یا یه خور ده او گوره خوریم یک که یو ده فری زالی مرغه کچه بزرگی داو گوره جی شپیته رونه دی شپیته نه شپگ واو دا سه خسته خوشبوئه ده او ده نه خوړل رانه اچھا دبره پالک پنیر او ده پنیر رنگ ته وګوره براون گولڈن براون کنه غریب دل وګی مری او بل سر ته پراټی و نو غدا سا خو غریب غشتي شي نو جدا دبا کې کم سوزونه واچ دا به چاپلار واخلی نه نه پنیر کې نه ملای پنیر نه چی آلو ګان دی واچی منیر آلو ګان نو واچی پنیر پنیر واو ډیر زبردست ښکاری ډیر خکل ښکاری دا خو بزنه خورم الله دې لاس لاس لګي وبر اور چې وی وین څه مطلب کی نه دخل ته دا زمونږ ملمانه راځي اغي له مونږ راوړې دي ها چې پنیر مې خاوم دي ها جی واو عمران بھائی کیا رنگینی لگ رہی ہے کیا خوبصورت لگ رہے ہیں خیال کوئی میم چرتا نظر نش ناسی گوری سے چې پہلے زلي کتلې نه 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 نظر کې چې ستا په لاس کې خواګ نه نه خاورې په دن نظر دي عمران بي ریسیپی د زر زر بیان کړی خاجي پالک د پاره موږ کې پالک مطلب لس ګړې پالک هغه شته دي لس ګړې او چې لس ګړې ورکوټ ور ګړې دي نن سبا یا پټه ستا کولو کولو هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام څوک یې حکیم زاده خبر کوم ملکان نجی ستړي مشي د دوايو څه بوای ډېر مننه یو خو زه تاسو ته ډېر دغه پرځونه پېښ کوم چې تاسو په چار څه ده کې هغه امزاج پروګرامو جی جی او تاسو په کې پاره نور کې او په دا کې دغه سره ډېر مرسته وکړو ډېر دا کړو هغه زه تاسو ته مبارکي درکوم ډېر زیاته مننه ورور جانا او دویم نمبر دا دا ساده ګل دی او که شینشاه دی او که دنداسو والا دی دا ساده ګل هم دی شینشام دی او دنداسو نن منیاري خرڅی دنداسي والا دی
نو شینچا خو دا دز بیو پا مخی و پتنر که ده سنگا شینچا شو لا وست خاره سا ترکی نکی گی پا لاند را روانی دنداسو تا که ناس اره که رو رسنگی وعلیکم سلام سنگا چل بچی دی خدی نواده بدی نی کرد خیر خیریست اره رو را آجی لا زکی سیم خوی سا خدم غلنو سا را جم کم میره جم نیشوا بلا گورو کنی خوزه دی جم نیشوا ننو ولی لگی دی تا بلا ما وکو بلا ما وکو که آو که نا دست آقا خویی که را در ایلا خزه امرشوا و چی زواده وکو خزه امرشوا چه زوانی وی او زده وی کنه نو خزه دیره آو خزه دست رندی دی وادا نتر با بس یوتی پا دی دنیا کی تبا و با گورو کنه چا اللہ دی مال را کر لکا چه اللہ دی رو را نن شو سنگه دا سنگه دا تو لگی دا لنه ډېر مزیدار شو شو یو تاسو هغه بر ډېر مزیدار و هغه دا دغه سره نه شنو سره شنو ماما سره شنو مینو شنو مینو کې لا یو شو هغه دغه و هغه پاک هغه چنګړیانو هغه ځای مې نه یادګه زړه زموږ هغه زړه ګټ اپس وو چنګړیانو والا هغه ډېره زړه وو لکه هغه وسم لکه نوې ښکاري خخه ډېره مننه ډېره مننه هغه بس ګوره یو وخت خواري وم کوله ډېره مننه ډېره مننه تاسو ته ټول دا دوا سلام او بلوچې ته ډېره ډېره مهرباني وعليكم السلام ډېره مننه ډېره مننه جی عمران بھائی ها جی مونږ پالک 10 ګډه اگست دی آج او مې شول هغه نه پس مونږ جوسر جوسر کے میدے کل جوسر کے سنگا میدے شنو غوڑی واچل غوڑی کے مونگ پینزے شپک دانے دا سور مرچے کے ثابت واچل دا سنگا سرشی تا سو دیکھے پالک بواچل پالک سنگا واچل نو پالک دو مر بس رکوئی چی دا غوڑی بار راشی نو بدا پالک تیار شو ٹک شکن آگے نپس تا سو پیا دو پیاس یو پاو ٹیماتر دا اوی اشوئی دا جوسر کی ہوئی آگے نپ مخ کے تاسو آئل با واچ ہوئی آئل کے تاسو اوگا با واچ ہوئی اوگا سنگا سرشی آگے کے سپرکے یو چمچ ترکمان یو چمچ سور مرچکے یو چمچ زیرہ یو چمچ مالگا یو چمچ ٹکدل مرچکے دا با واچ ہوئی ورسا دا گریبی با واچ ہوئی گریبی سنگا واچ ہوئی دا گریبی سرش ہوئی نو تاسو پالک با واچ ہوئی مکس را مکس با گئی آگے نپس تاسو پنیر با واچو پنیر واچو نو دا تیار شو تیار شو تھینک یو سو مچ عمران بھائی چلا چ جندی بل ہفتہ بیا حاضری گو تاسو بو سیل کا اے شی شی سنوم دیو ہاں کینہ دا غلطا پتہ مس کینہ تے پکور دا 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 مغ جائز اخلی خد کور تاسو داسو کہ بڑا گنتے کہ دماغ نو پز دمے زم ویلکم یوز لیویا دا بریک نو پز تے وائف سٹڈی مشی ہر کلے جی او تاسو گورے دا خیبر سحر لائیو او دا نا بلل ہم دا سے پوخ نا سے تے دا ما انوائٹ کرے دے ملما دے کنا دندا سوال نالو دا دندا سی غلی کینہ دا غلطا خوراک تیم ٹولو کو ظالما چاله خوب دی سپری خو کنا وسم وګاښ انو بس نو دومره خوراک کو یو زناور هم کړه به موړو پدې تاسو څنګه دا خوراکونه ازموي اوس په غلې کې نه دی ته و دا دندا سره په خر سکه کنه پس چل ما نیم کمیشن به پکې تعال دا دندا سره کوم وای غلې کې نه زمل منو انټروډکشن کوم ګرام لیدونکو یو ډیره خاصتا و ډیره کیوټ ینګ پلیئر د موږ سره سکواش پلیئر دی جی انڈر 21 او 20 چې دینو چمپیون دی جی او بشمار میډلز ایوارډز سرٹیفیکټس دی وین کړي په دې ټیبل باندې وتاو استخکاری جی او الله تعالی هغه له یو داسې قوت یو صلاحیت ورکړي دی څنګه چې ماته واستوي چې هغه اوریدي هم نشي او هغه ویلی هم نشي یعنی هغه د ویلو نه اوریدو نه د دوانو نه محرومه ده خو الله تعالی بیا هم هغه له دومره زبردست کوالټي ورکړي دغه خپل همت دغه چې کم جنونیت ته دغه کم قابلیت ته د پاکستان د پاره هغه دنیا نه پټ نه دي او هغه همیشه هغه په هر ځای کې ثابت کړي ده چې زوري نه چې یو سړی خبرې وکړي یا ووري نو هغه کامیاب وي د دې نه بغیر هم چې هغه واړي نو کامیابی دغه ترلاسه کیږي پلار هم سره راغلی دي جی ځکه چې وایي کنه وي د عموما خلک یو محاوره کوي د ګونګا په ژبه مور پوهیږي نو د دې په ژبه باندې یا د دې په هغه جسس باندې یا د دې پویول یا هغه پوهه چې د دې پلار دې سره د دې پلار د دې د ژبې او د غوګونو ترجمانی کوي لګیا دي موږ سره دا سنا بهادر موږ سره دا سکواچ پلیئر د جی او د دې پلار دې موږ سره شیر بهادر صاحب السلام علیکم سنا ویلکم خی جوړه ګډ څنګه سر تاسو الحمدلله ټیک ټاک ماشاءالله دی یو کامیاب لور پلار ډیر ویاړ کوي په خپل ځان باندې او تاسو لور خدوم را اجازهات ګټلې دي د ملک او د قوم د پاره او د تاسو د پاره زما په خیال تاسو د دې کمی به تاسو تړ سره کمی نه ښکاری بشک بس دا الله رب العزت ډیر لوی سان دي او د مشرانو دعاګانی دي
بس یو لار و ملو شولا او الله پاک پاره کې مونږ ډیر غټی عزت راکو ماشاءالله شکر الحمدلله په دې صحت باندې ماشاءالله ګور دا ماشومه چې دا کنه دا نه وريدي شي او نه ویلی شي او بیا هم دا وګوره د اجازهات وګوره او ته په وګوره جګونه نه دي دا کپس دي دا مډلز دي دا ایوارډز دي ته په لاسونو روغې په خپو روغې په سترګو روغې سلامت یې او دغه کاڼي بوټي راخلی او خرڅی نو دا څه خو به دې کړو دد خبرې سره خو زه حیران زورګه زه یو کار کوم څه کې سلوټ ورته کوم دا څنګه سلوټ ته سلوټ کوم دا وګوره ښه لکه محنت داسې شی ده که نه چې الله تعالی ګوره هغه د خبرو نه محرومه ساتله بیا هم دومره قابله ده او ته ځان ته وګوره یاره د دې ټایم کې افسوس راځي چې خدایه ما هم جینۍ کې دې کې خبره ده جینۍ نه ده د قابلیت ته د شهور ده نو مشهور به شم که نه ولې نه خو ته په دې حال کې مشهورې دی شې چې ته یو ښه کار وکړې نه نه دا زه چې دا لرګي خرڅوم مطلب دا دنداسې خرڅوم دا محنت نه ده دا څنګه محنت دی دا تاسو دنداسه ښکاري بهادر صاحب دا خو پته نه شته چې ته نسې ډکي مکي راغونډ کړي دي د شنډې پاڼې ښکاري سر بهادر صاحب د زما دې بچی ته ووایه وایه که داسې الی یې که نه په دې به یې خرڅ وکړو دنداسه هغه نه استعمالېده وایي زه دنداسه نه استعمالوم دا نه کوم سنه دا رغه کې دنداسه لګې پیسې نه وي نظر نه لګو وایي بدې شیطان دې وکړو کله چې ما ما سي ویلې دي دنیا ستا غاښ خراب یې په خپله خو کنجوسه ښځه یې وایي اول چې ما ته جینۍ وایه دا ښځه د کومې کټګرۍ نه زما واده شوې چې ما ته ښځه وایي ومه چې کنه نو یو ورځ خو به کېږي نه نه یو ورځ هم نه کېږي ما په کاڼه مهر لګولې دی شیربهادر صاحب سنا د کله سټارټ اخیستو څنګه سټارټ اخیستو سنا څنګه ایز ا سکواش پلیئر څنګه انټروډوس شو بیا دا دومره اجازهات څنګه ون بای ون بیسیکلی مسله د سیوه چې مونږ د سکولز د وجې چونکه ډیر پریشان وم دا تقریبا 15 کال وچې د ما یک تود کې ګورنمنت سکول کې داخله کړو 15 شپک کال دا لاړه لخوا هسم غنو هغه صرف په نوم کې درته هم نشولې کلی نو زه ډیر پریشان وم غېده پاره بیا زما یو رور کیږي مشر دا روپ لال هکې نېشنل کوچ هم پاتې شوی هغه هغه سره ما ملاقات وشو نو هغه ما ته چیرې دی هغه کې زما یو شاګرد دی امید سپیشل ایجوکیشن سکول دی پاکستان آرمی کې ها هغه ته مونږ وزټ کو هغه سکول کې خو مونږ ډیر ښه ماحول او هغه ملو شو نو ما دې ته 2016 کې اډمیشن واغستل ماشاءالله البته نو مونږ بیا غیر اتوی راز د دې چکر ور کوم سکواش طرف ته کمر زمان سیب سره د مونږ ملاقات وشو البته لیجنډ زمونږ نو اغي دا لکه زما خپل سکواش خو خو بخوانه چې ساده ټي وی ګانو مونږ په غیر کته زه کرکټ وغیرہ نه ګورم دا زما یو غری سی په ټي وی زه کرکټ نه ګورم ٹھیک ٹھیک او کول به شوکو هو کتلو به مینه او سکواش په ما کتلو البته چې ما مو کتنو زما خپل هم زړه چې څونوري ماشومان لګیاوي نو دیو خوښ ظاهر کو کمر سیب سره خپل وی چې او دی وی چې زم رازم دا گیم کول غواړم دا خو هغه ټایم ډیر ورکوټ دیم خبرې نشي کولی خو بار دا زوی هم تاسو اچھا نو بس هغه 2016 نه کمر سی بیچ تاسو راغیو موږ به دې سره خپل هیلپ ټریننګ به شروع نو هغه چې مونږ تل نه لاړو هغه زه نه هغه کامیاب یو لار الله پاک روانه کړه نو بیا یو ذریعہ جوړ شي 2016 17 کې بیا یو 23 گیمز شو هغه کې د ګولډ میډلز واغست بیا ورپسې دا سي قائد اعظم گیم شو 2018 کې بداغې نه داسې و چې انډر 13 کې دا نمبر 1 پاتې شو پاکستان انډر 15 کې نمبر 1 پاتې شو بیا پکې د کورونا کې لګونته ټایم زمونږه وستم شو مونږ به د کور په چت باندې براغه خپل ټریننګ جاری ساتلو نو هغه دومره هغه کچې دانن الحمدلله په انډر 17 کې پاکستان نمبر 1 دا انډر 19 کې نمبر 1 دا او پاکستان ټیم کې سلیکټ شو لا ایشین جونیئر د پر لاله ایشین جونیئر وکړو اوس راتلون کې وخت کې ان شاء الله یو ایس ته موږ روان یو 14 اکتوبر باندې خو ماشا الله نو یو ایس کې د دې پی ایس ایم کې لري کې ډیر خدای دې دا پکچرز دي دا لګ راتوې دا کم کم گیمز کې دې کې چې 23 گیمز والا دي دا سو ها او دا ټول مشمان او دا شان نه دي دا نارمل دي ها نارمل او دا خو دا خلک تاسو دا کې سينو کو د دې سمره اچیومنت شي دي دا ټول نارمل پلیئرز نه دي نارمل پلیئرز نه دا کې ډیسیبل یوم نشته دي ډیر خو ماشاءالله او دا خو تاسو چې ما کوم غدر کړی دا خو ما جس یو سو غدر کړی دي
داسې د دې پسونو کور پراته دي ماشاءالله زکه چې دا د سمره ایج وچې دې شروع کړې دا هغه ټایم کې 2016 کې مونږ شروع کړو نن تقریبا 15 کال وړاندې 15 کال په 15 کالو کې دومره اعزازات او دومره ماشاءالله هر څه اچیو کول ډیره غټه خبره ده د یو جنې د پاره بیا د یو داسې ماشومې د پاره دا چې کله گیم لزی کنه او ډیفینیټلی تاسو چې سم کسره یعنی خبرې هم کول شي او ریدي هم شي هغه سره دې گیم وي نو هغه سره بیا دې سره رسپانس دا هغه کس څنګه پویا یا هغه پیکینګ پاور د دې څنګه نو خیر هغه کې خو د یو بل د پویولو سره وي یو خدای چې دی د لپسینګ نه اندازه لګی چې دا خبره کې خو بهر لګی کې خو خبرې نه وي ټول ستا خپل افورتس دي خو بل فوکس نه یو بل سره هغه ګیدرینګ یو شی بل شی اټول دې سره وسده سي بلد شي وي چې نه محسوسيږي چې یاره ګینه دا پکې ډیسیبل دا هغه نارمل دی بالکل دا ایون د دې هغه استاد چې کوم دی هغه سره داسې ګپې شپې خپل لګي کوي ماشاءالله بلکې دې ما پرون یو ویډیو کتله دا اس خسته لګیا دا هغه سره لګیا تاسو سره لګیا دا دی عام انسان په شان دا خپل جسټس چې دی هغه پوي لګیا دی یو دمه ځخلم نه مال ته ته ما پرې تاسو په پټي کې یو وکړه خبره وره هغه ریبان د ستړي پر ملمانه دي غلي پرې د سبو سنا کې بد خبره وینه مل مسر خلک خبرې کوي کنه ولا مسر خلک خلک ته ماته د کمړې خیال کل خې پر دې سړي راغلي دلته ناس 70 مم د ما شو د ما خلو ګرانو کتون کو واپس راځو د سکول کې اغم کې سکول کې باکې د دغه کلاس باکې کیږي خو یو خدای رسې زمونږ د شډول دومره بیزی دی مونږ سهار چې کم د سپورټس ټایم دی نو دا زمونږ د 6 بجې نه تر 7:30 دی بیا 7:30 دی عمل تکي یونیفورم چینج کی بیا سکول ته زیږر بیان سکول ته ډراپ کم 8 بجې سکول د ورسې بیا غینه بعد 12 بجې سکول نه چټی شي نو بیا واپس مونږ راځو سکواش ته ال تکي دی لنچ کوي مونږ مونږ کوي غینه بعد 2 بجې بیا لکه ټول ورځ دوه پورې دی باري او دوه بجو خو بیا زموږ ټایم سٹارټ شي نو تقریبا 4 بجو پورې موږ بیا 4 بجې دی زه او سیم تاسو مو سره د کوم اکټیویټیز دی بل د قزما اکټیویټی د سکول ته ډراپ کول سکواش ته بوتل را وستل فزیکل دی سره ګراوند کې منډه وهل دی تا غا سټریچینګ وغیرہ دا ټول زیات تر زکو سنا چې دی کنه سنا چې کله ته وړا ماشوم وې کنه نو ته ډیر داسې غا چپ چپ وې خاموش ته به ته وې جګړه لوې زدي وې کم قسم ماشوم وې ته سور کوټی وینوې ته چې په دې باندې باندې کنه چې چپ چپ چې سور کوټی وینم دا څه وایي چې زور دا وایي چې زور کوټی منو زه غوم خو زه به لک پریشان کېدم چې زه خبرې ولې نشم کولې کنه نو زه به لک پریشان کېم وخت سره سره بیا هغه سې اوته اوس چې کله ته دا گیمز کې کنه او دا مختلف کسانو سره ته ملاويږي او مختلف کسانو نه ته گیمز وین کې لګي آی کنه دغه ټایم بیا سنا سنگ سنا تکله بیا دا فیل شوی چې زه ورې دی نشم زه ویلې نشم چې دا وګټې میچ بیا ذهن کې سوي تاسو سره وایي چې دا وایي چې تاسو کور کې به ومنو پریشان بم اوس سپورټس گیم او زه گیمونه کوم نو ما ته هغه نه فیل کیږي زه نور کوشش کوم افورتس کوم چې سونه نه زه اچیومنت کوم او کوم نو ماشاءالله او چې دا پیسې غواړي پرس کا کنه نو په ما شارو به ته بیان نه پوهې نه باغې نه پوهې کوم او ته نه پوهې چې کله ته کپڑے زاله لې یا چې دې داسې زاله د ویختو مختو یا میک اپ شیک اپ سامان لې کنه او پلار ته وای چې ما بوزه کنه نو زړه دې کی کله پلار ته وای چې ما بس پیسې غواړي به در تر شم څه سامان دا دینی خو جست اونلی دا خپل چکم د دې دا ټریک سوټ سی ادا راغی دا ټیک ټیک سنا اډو منې چې ستا گیم او چا سره فرست گیم فرست گیم چې و چا سره او هغه چې دی هغه تا وین کړو نو د وین کړو چې کله دی وین ک نو دین ستا س احساس وچ یاره آی ام د لکیست آی ام ا وینر س فیلینګز او چې پهلا پهلا نه گیم دا میچ چا سره او دا چې به د سیو ګټل سم اغه سره کلسوم 400 کیو بیا تا د سی او غټلو مې چو غټلو نو تا د کې سوي د پوسی زه ډیر زیات خوشاله مې ما دا وین کولو کنه او مې غټلو دا 23 گیمز کیو فائنل میچ او په 400 کې کلسوم نه مې دا نن سبا سکواش کوس ته بالکل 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 اغه سره د دې میچ ما سره ویډیو شته د چټ موبایل کې پرته بیا به ما ته خای سنا چې کله یو گیم ماشاءالله دا سومره کنټریز ته لاړه یا تللی دا دا اوس په لاله خدا تایلند ته تللی و لا بهر دا پهل ټور او ایشین جونیئر د پاره او اوس دې نو اوس په ان شاء الله سنا چې کله ته
بایر تلی وی ټیک شو فرست ټایم یو بهر ملک ته ځي اول ته چې د اغزیا پلیئر سره لوبېږي او گیم کې کنه اند یو خدای چې دلته ته د میډلز دار سره ګټي خو الته چې کله ته بیا لوبې لاړې فرست ټایم چې لکه الله تعالی تعالی دومره یو عزت درک چې نه ته ویل شي نه اورې دې شي او بیا هم ماشاءالله ته اچیو کې شزونه لګیاي بار لاړلې میچ لا الته کې چې زمو ټول تدو دا نو تا الته کې داسې د بار ولا دې سره او سره میچونه خو نو تا سمې سول چې زه خو داسې اورم منه خبرې مې شو بیا هم الله زبل ترا وسم نو تا لکه سوي چې کله به لاړم او ما غوالته غیتو قتل چې غواله دي کنه مختلف نجونو علا خلکو سره میچونه کول نو ما کې نور کانفیډنس پیدا کړي چې زه ان شاء الله د ټولو نه ګټم که خیر ماشاء الله سره د خپل فټنس د پاره د ځان فټ ساتلو د پاره خوراک چې دی کم کې کنه زیات خوراکي شوکي څه کوي خوراک کې ټګه فراک کې لګه ټګه زبر انا هپی چې هغه زما خبره پک کړه هغه په پوښ وچ وډ آی وانټ ټو سی کنه ماشاءالله ماشاءالله زبردست فرندز دشتي ملګری دشتي فرندز ټول دی ملګری والا چې دي ډاپین ټول سره تعلق ته نور کورونه کې مې داسې چا سره دي ګډ زبردست یو کال یې خو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جو کابل استړې مشه ګوره قابل دې باندې بیا زه ویاړ کوم چې الحمدلله داسې پلارانم شته هغه وي که نه بابا کې رانی هو نو واقعي جنکۍ د پلار شهزادګانی وي دې باندې موږ فخر کوو چې زموږ د پښتنو چې کوم دی نو داسې جنۍ په کیم ده او دې د سلام کما یاره د پلار چې کوم دی نو زه په معنا له سلوک کما السلام علیکم وعلیکم السلام قابل دنده سم دنده سم مګې کلا یاره دنده سم نه لګا ما او شي دنده سر کده په کار چې ایستا په دغه در لګا دا جو سات کې بونیر کې اوسېږي بونیر کې اوسېږي دا تا کوم دنده چې تا وړي دا ته زم د کور نه پټا کړی دا دا دنده سب بزوګان يم مګل شي په بونیر کې هلته بزوګان دي خبره واره بزوګان یې لګوري دا ته زم د غوښ نشو کولی دا لا بال تک ډیری کنه دا د انسانانو حیوانانو د پاره کار کوي دا خو شومان دي نیلی کبلی دغلا دنداسه د باندې خرڅی خا دغلا نه کابلې دنداسه خو ما تخکار ما ته د شندې پانی خکاری او یره دا کو ډېر خپل پروګرام دی ډېر خپل پروګرام نو تاسو ستارت کړی دی یره پتا چې باندې زه فخر ویاړ کما تاسو د منیجمنت ته سلام کما زموږ بس پټو پټو خو چې کم دی تاسو یو میسج هم ورکوي بس تاسو ټول ټیم ته سلامونه تاسو د کیمرې مین نن تاسو پروډوسر ته اپریټر ته ټول مسافر ته سلام پر سپیشل چې کم دی نو سنا بہادر سنا بہادر سکواش پلیئر دا سنا بہادر انعام دا تھینک یو قابل دا قابل منې ډیره مننه تھینک یو سو مچ مچ کم نه دا مچانو دا وی نشته دا سپګو شتا ته بار بار سپګی ولی یادې نه پسنا کې سپګی شو نه پما کې شي او شتې دا ټول کورونه ګیر چا پیرا ګیر چا پیرا او ګیر چا پیرا او دا سپګو دا روالا چیغه سلامې نو چې وای لري ته خو نه لري نو بار وزه خرڅ کدل د دې ځنه ولې چېږي وخی وای ته نه لري نه زنه لم مزه نه لري څه کوتارم نه نه سم نه لري زوبانو زه لار شه زال لري مرشه زه غسی د لار د په کمی چراغ نه زو جبا کور انشاء الله نو دا دومره ډی ټرافیز شې دي زم د 1 بای 1 را د بهادر صاحب تاسو کلیر کې چې دا دې کم کم ځای کې او چرته چرته نه وین کړی دي ته خو امه مخ دا هو اوسنه لاست مونږه کړی و اسلام آباد کې نېشنل چیمپیئن شپ شو انډر 19 سرکټ 2 سرکټ 2 دا ټرافي خو دا اغه والا و او دا بل چې کوم ورپسې پروت دی اوس ما ته ډیر نه خدام بل دا اغه د کی پی پسې ته باندې ټورنمنت اغه کیو او دا یو ایوارډ دی ته ملو شو خدیجۃ الکبرى ایوارډز کی اسلام آباد کی پوره پاکستان پسې ته 227 کسانو کې دا نمبر 3 اغه سلیکټ کړي و په اکیو په اچیومنت کې نو دا اغه ورکړي و ته پرسته دا دی لایکم دا دا یو بل چې دا پلیټ کوم پروت دی دا د دې سپیکر سره ورکړو سات کې سر سره وومنز ډے باندې خو وومنز ډے باندې دا هغه ورکړو ورته
دغه چې د دغه مونږه ګول بادر د میډلز چې دي نو دي کې دوه چې دي دا 23 گیمز ولې دي یو 21 ولې دي یو قائد اعظم گیم ولې دي او د بل ټرافي چې پرته دا ګول بادر چمپیون شپ شوی و دلته کریم سټیډیم کې دا دغه ولې دا 23 ولې ټرافي و زمونږه تاسو بہادر سے بیسیکلی یہ رقم سے بیسیک جو اسی دن کی چرسدیم ہو 1990 نزل تا پشاور کے بعد ہم ددی بچو دے پارے تاسو ټول جون وقف کڑے دے سٹرگل تاسو ہم ددی بچو دے پارے دے بس زو خوب دویم چې دا زما کمال نه دی دا الله رب العزت مهربانی دی مور بلار دعاګانې دی بشک چې مال دا توفیق را کړی دی چې دې سره گینه انسان په خپل حصہ نشي کوي خو بد دا الله خاص کرم دی په ما باندې اکثر کله کله مایوسی راشي کنه الکه مایوسی گناہ دا خو کله کله انسان ستړی شي هغه د خپل ستړیوالي د لاسه کله کله داسې مایوس شي د الله نه یو ګیله او شکایت راشي کله په خپل عمر کې په خپل جون کې کله مایوسی کاشي وي یره مایوسی طرف ته شکر دی الله پاک نیو بوتلی خو پریشان شوی یو مالدار چې کم ټیم مالدار به بیا خو نه مایوس مالدار د ټولو نه زیات چې دین په بي سکونه کې وي هغه چې کم ټیم د دې د سکولونو مسله ما ته جوړه شو لکه سٹارټ کې زما وای پریشان و چې کله د دی ډایګنوز شو شاید مسور سیب د دی غا ډایګنوز کې دا خبرې نوري او نه به دا کول شي نو هغه ټیم زما وای په ډیر غو خو ما ورته چې نه دا وخت وسغه نه دی دنیا ډوله بدل شوې دا اډوانس ټیکنالوژي دی دا به ان شاء الله ګورنوان دی لشي خو بیا چې کله د سکولونو په وجه باندې غ شو نو د غزې زلګونتي چونکی هغه ټیم زما د پرینټینګ کارونو لاهور ته بزتلم راتلم نو پنجاب کې د دې ډیر سکولونو او دلته کې چې دینو زمونږ بد نصیب نه ډیر زیات کمزوري دي سکولونه نو زه هغه ډیر زیات پریشان کړم مې یو هغه کله به ما وې یار لاهور ته شفت کېږم الته به کوم خو بیا به مې سوچ کول دلته فیملی روزګار هر شی به پاتې شي د معاشري حالات د شي کنه چې سړی تنگ شي رغه شي زمونږ دلته بیا د 10 سپیشل پرسنز لپاره هغه فسیلټیز هم نشته کنه کم چې په نور کنټریز کې شته سنا ته کله دا سي خوایش س ارمان د پزل کې شته ډیفینیټلی وی به د ټولو نغټ ارمان دا دي چې ته یو خبرې او کته ووري خو کله کله دا سي خوایشات ته پزل کې روچتيږي او چې روچت شي نو بیا صد الله نه سي ګلې وی سي شکایت وي دا سي پزل کې س خبر راشي چې راز دا اورم نه یا مثال زما چې هسته دا سي وی چې ما دا سي کولې س پزل کې مې سوسي س خپکيږي دا بس موږ خپل سپورتس ته چیزه دلته کې زیات تر ناشته باندې زه پریشان کیږم چې زه بس ناشتم دلته خاص سنوي زم چې زه بهر لاړ شم او زه غړ غړ کوم چې کوم را شم نو زما پایش دادی ماشاءالله الله دې کامیاب لري په دې خواهشاتو کې الکا ته خو خیبر ټي وي ګوره کنه آ آ آ کوم شو ته سر نه نه کوم خو مچ کې مې غوګ نه نه وته په غوګ کې به مچ نه نه وتی خیبر پروګرامونه ګوره خیبر کی صرف تا کو ورکا سړی بلوچونه ملوچونه ندی دا دا کا بلوچونه ملوچونه ته څوک یاره هنی بلوچ پروڈیوسر دی یو مکا غټ سر دا غم راځو دم سر ګور خو کنه زه دی ویو کو نی خو ګور خو مون کو سر جی سو دیو نه وای بار بوزی نه ها خلکو په سې دی بدره دی راغشتي دی او دا شنډې پانی مغور زو دا شنډې نه دی مکه و بي عزتي کنه یو خو چکم ده ټول صفه دې مونږ ته خیره نه کړې د پانی دې په غورځولې دا غیر چا پیرا دې په څه غرونه کې ګرځم حبيبي چيلي خپې دي دي غرونه ته څه چې ته په سهولو تم خېږي او دا بيبي دې چاته وې دا خو مثال په تور بيبي خو به ورځ جوړيږي او چې زه جوړ شم لا دا سلونی من خزه دې په کور کې نه سغه ته بيبي وایا لا مو ته خلاص دې چانه دا سلونی من د خلکو باندې د وادم ته دی وی او چې وادو کې نه به د خزونه تنگ وي مړ بیا ما ټول عمر د سناست نو مړ کېږي چې ناس ته نه څه وکړي کورته بیا کوته نه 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 کورته ور دی کنه بل په چپړو دی وای په چپړو نه ډانګ وته نه سي ډانګ وته نه سي اچھا جی س د دې اوس خماشه تاسو چې دا یو اس ته روانه ده ان شاء الله د گیمز لپاره روانه ده نو هغه خو پلانینګز روان دي و سره نور داسې اپ کمینګ اکټیویټیز دي د سنه چې کیږي لګیا لري او چونکه زمونږ خپل ته چې کم اوس دی وخت کې هغه نه مخ کې زمونږ لکه ټریننګ شډول زمونږ خپل روټین مطابق روان دي اوس د 26 باندې زمونږ اسلام آباد کې نېشنل چمپیون شپ دی سرکټ 1 شو بیا سرکټ 2 شو سرکټ 3 دی نو سرکټ 1 او 2 دواړه دی وین کړو او ان شاء الله
دا تریبم که خیری که جندو خیری دا ممن کو انشاءالله آگه نباد بیا 14 مزمون تیکتونو اوکی دی انشاءالله نباز بیا بموزو شکاگو تا شکاگو که یو تورنمنٹ تی آگا آگا تورنمنٹ تی دی پی ایس اے لائف ٹیم بیا آگه نباد گرینویچ سیٹی که دیو اور بیا آگه نباد چکم دی زمونگا چکم مین تورنمنٹس تی چی آگه که زمان دی زویم دی آگا انڈر 15 که دی دی انڈر 17 که یو ایس جونیر آگه توی تقریبا 900 پلس پلیر آگه کی ساخلی اسه حسین ریګولر چې دی خپل ټریننګ کوي ټیک شو ورک اوټ کوي خپل لګیا دي حسین ته کله د غټه شوی خونی یا د سمارټ سیدو د پار ایکسترا ورک اوټ کوي چې فیل کار انداز دی چې ډیفینیټلی دا بزان فټ اند سمارټ ساتي نو هغه د پار ایکسترا ورک اوټ کوي شد پر هغه یا ورک اوټ یا جیم یا دا شي او جیم جیم خو زمونږ روټین کې به جیم مونږ کولو اوس چې کله میچونه زمونږ راشي نو هغې نه مخکې مونږ هغه سټاپ کو بیا نه کوو چې میاشتنی به میچونو کې پاتې شي نو بیا نه کوو ځکه چې هغې کې بیا هغه ریکوري کول وي نو سنه لیزی ده په دې معامله کې کنه اکټیو ده او لیزی ده یو خدا هغه زیات تر خوراک هم په دې وجه نه کوي چې یاره زه بیا غټېږم ورک اوټ بیا نه کېږي زه خو ورته راوړم ګاډي کې ورسره پراتې وي زه خو ورباندې په زور خورم خو نه خوري دا خوراک داسې کوي نه به لږ لږ کوي اخه دې تکړه دی جی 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 پلیز پلیز ما دا وی چې دا کله دې بار کنه نو تا خو مزې دي تم مزې دي او کنه نو بانا ګوري بانا بانا خو دې لاره ملو شي نو هغه د هغه جبم دا او د هغه سترګم دی خلیم دا او کنه نو دا خو کنه مغواړي غي دا وسه زی کنه او کنه ولې بنزي دا اصل لور خود مالم خدای را امين الله دې کامیاب لور تعالی درکي سنا د فاملی سب فنکشنز وی زدا سکور کې یاره کې نو غیلې زی دا څه په واده ما غیره وی غیره دتی وی فنکشنز کورونه کې ودونه ما غیره وی یا و دا څه وته دا غشم یا غن راځي خو زما کې نه راځي او خبرې مې بری کوم زی خزی دا زی ټیک شو ډیر زیات مننه الک شې تاسو نو ما نه مې شکر وکړ چې شاو باندې خو بوتل شارت شکور خان دی آی تھنک نو مو اوس شپا کو کو شپا کو کو شکور خان دی نو نه جی دا فلم دی نو نه کړي بیا په کوم دکه چلی منه نه کوم تا سره یبل گیم کول خو ټایم نشته ما وخت ته تا سره یو گیم خو راسه وکا کنه یو گیم یو دو بو سکواش درزی دا موږ سره زبردست چمپیون ناشته ده نه مال دا خو نه راځي بیا راځل وته بیا سلو او کوته ستا یو شنشا یو ډرامه چلیږي کنه ستا په شانتي یو سړی دی کنه په خوا زمانه کې ولس پولیس ډرامه ده هغه چې سلوټ کوي کنه هغه روز کې هغه چم ډیرو کنه سم تلو پورا د زما کنه از یو ګړ زباسي هغه خو اوس نه اوچته کی په خوا به اوچته ده له دا څه غرب هغه اوس سره خوړلې دا ګس خپا وکنه وله نو باغه هغه د هغه عمر کمزورې شو نو خپې هغه وي که نه دا خپې ډېره مننه بهادر صاحب تاسو رالی الله هم تل داسې کامیاب لره پلام په بچو باندې کامیاب لره خب لره سنا ثینک یو سو مچ ته راغلې آی ایم شور چې تا ته به نن موږ سره ملاوېدل هم خلک یې دلي وي او تا به انجوای کړي هم وي آی تھنک دا سیکنډ ټایم دی ستا چې ته ما سره ملاوېږې یو ټایم مخکې پهلم یو سره راغلی وي سره په 500 روپۍ ټوله ډېره مهرباني ستاسو ګډ ستاسو ډیره مهرباني چې تاسو موږ ته انویټیشن راکو موږ ته عزت راکو ستاسو د سپورټ ستاسو د پوره هر کله راشي کله تاسو یو ایس نه واپسی وکړئ انشاءالله او هغه اجازات تاسو ځان سره وړئ نو انشاءالله یو ځل به بیا تاسو مېلمانه کوو بیا به د یو ایس چې کوم ایکسپیرینس تاسو به کړئ هغه ته پوښتنه به نه کوو چې هلته څنګه څنګه ایکسپیرینس وکړو ډیره مننه ثینک یو سو مچ دا دنداسي منداسي دیواله اخلي نه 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 زنالم او تاسو سیده لاړ نیسئ زی ولې درکم کنجوسان تاسو په دغه کې زه راتلم بنگله کې اوس هم بنگله غوستي جو نور چې کوم دی خدای راستي کړ خیر ماران ٹائپ چکمی کا بزنس تے زنانا اکثر راشی ورون او ٹکئی ور وت مکلا ویزا کچی پدے چل کے دو دے طریقوں کے اکثر اگر ساس لکورون جائزہ والی اور